بسم الله الرحمن الرحیم. په gaseous exchange باندې به خبره کوو. gaseous exchange اولنې چپټر دی ستاسو دغه gaseous exchange. دا سپیلنګ خو راته ووایي که نه. GASEOUS gaseous exchange د ګیسونو تبادله، ګیسون کا تبادله exchange. gaseous exchange څه ته وایي؟ ښه بای خو به دغه کلي gaseous exchange او پسې راخانده مه که نه غلط وه خیر دی دا زه بېرته gaseous exchange د اکسیجن او کاربن ډای اکساید نه علاوه کله موږ ساه اخلو نور ګیسونه دننه دي کم یو دننه لنګس ته دي خو اکسچینج چې د چا کېږي اکسیجن کېږي. ولې په بلډ کې هیموګلوبین دي آر بي سیز دي په آر بي سیز کې هیموګلوبین دي او هیموګلوبین چې کومه دی د اکسیجن د بایندینګ کیپیسټي لري د دې د وجې نه نایټریک اکساید هم ځي ښه زموږ په باډي کې دننه هم پیدا کېږي د هغې مین کار دا د آرټریولز چې کوم دي دا ډایلیټ کوي. ښه دلته وګورئ په ګیشیس ایکسچینج کې به موږ د ګیشیس ایکسچینج خبره کوو خو د دې سره سره به موږ درې ټرمز چې کومه دي درې دا به موږ کلیر کوو چې ریسپایریشن موږ څه ته ووښه ریسپایریشن نوم به هم ډېر زیات اورېدلی ښه ریسپایریشن. بل ټرم به موږ په دې کې کلیر کوو gaseous exchange او بل لفظ بردې سمنګ کلیر کوو breathing تاسو به ډیر زیات دا اوریدلی breathing BREATHING breathing. ها respiration gaseous exchange او breathing درې الفاظ شو درې ټرمز شو respiration gaseous exchange and breathing. دا موږ د living organisms خبره کوو living organisms ښه چې تاسو ته دا خبره کلیري چې د living organism خبره موږ کوو ښه living organism. اوس په living organism کې ستاسو سره څه شی راځي په living organism کې ستاسو سره هیومن راځي انسانان ښځې نر in between them په دې کې پلانټس راځي پلانټس او په دې کې مایکرو ارګینیزم هم راځي ښه مایکرو ارګینیزم هم راځي. په مایکرو ارګینیزمس کې به تاسو د بیکټیریا نوم ډېر زیات اورېدلی یا سمپلی پروکریاټس. دا پروکریاټس ولې زه منشن کوم ځکه منشن کوم چې دا زمونږ سره دا هغې سیلز نه جوړ دی چې په کوم کې نیوکلیس نه اوس پلانټس دي یا هیومن دی یا د دې خبرې مطلب دا دی چې دا ریسپایریشن به په ټولو کې کېږي صحیح ده ګیسیس ایکسچینج به په ټولو کې کېږي خو د بریتینګ خبره موږ کوو په پلانټس کې بریتینګ څنګه کېږي په پلانټس کې بریتینګ نه کېږي نو بیا هغه څنګه ریسپایریشن په هغې کې کېږي فوټوسنتیسس کېږي او ریسپایریشن هم کوي نو ریسپایریشن پکې بیا څنګه کېږي بریتینګ پکې څنګه کېږي سپیمې خو یې نشته دی ښه دلته وګورئ ښه